السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي لیکچر سره. او دا نوی لیکچر چې زموږ سره کوم دی دا اصل کې د اپټیکل فایبرز اپلیکیشن دی. د اپټیکل فایبر زموږ سره کوم اپلیکیشن دی د هغې نه مخکې د اپټیکل فایبر نه موږ داسې ویلی شو چې دا اصل کې زموږ سره د ټوټل انټرنل ریفلیکشن اپلیکیشنز دي. لکه اپټیکل فایبر کې هم څه شی استعمالیږي؟ ټوټل انټرنل ریفلیکشن. بیا د اپټیکل فایبر په میډیکل فیلډ کې چې کوم دوه امپورټنټ اپلیکیشن تاسو په سلیبس کې ورکړل دي، یو دی ارتھوسکوپي او بل دی انډوسکوپي. نو اصل کې د ارتھوسکوپي چې کومه ده دا هم د انډوسکوپي یو قسم دی. د ارتھوسکوپي اصل کې څه شی دی؟ ارتھوسکوپي دا یو د انډوسکوپي یو قسم دی. زه لیکمه it is a type of endoscopy. اوس به تاسو په دې ځای کې دا ټینشن نه اخلئ چې انډوسکوپي څه ته وایي. ټیک شو؟ ځکه چې انډوسکوپي په دې پسې زموږ نیکسټ لیکچر دی چې انډوسکوپي څه ته وایي. نو هغه به موږ په هغه کې هر یو شیز ایکسپلین کوو. نو تاسو ته به هلته پته هم ولګي چې د ارتھوسکوپي اصل کې د انډوسکوپي یو قسم دی. د ارتھوسکوپ چې کوم ډیوایس ایجاد شوی اول د دې ارتھوسکوپي ډیفینیشن تاسو ته لیکم، خیر دی ټینشن بنا لئ. اول د انوینشن خبره به وروسته کوم. اول دغه لیکمه ډیفاین کومه دا پروسس چې دا څه شی. دا یو داسې پروسیجر دی، یو داسې میډیکل پروسیجر دی چې په دې کې د انسان په جسم کې چې څومره جاینټس دي، لکه نی جاینټ شو، شولډر جاینټس دي، دا البو کې چې کوم جاینټس دي، په دې کې چې کله څه پرابلم راشي د دې د ډایګنوسس دپاره چې موږ یې څه کوو چې موږ ته پته ولګي چې په دې کې څه بیماري ده، پکې څه پرابلم دی پکې، او بیا د دې د علاج دپاره چې کوم ټیکنیک استعمالیږي دې ټیکنیک ته وایي ارتھوسکوپي. ارتھوسکوپي کوم ټیکنیک دی چې په دې کې موږ د نی جاینټ سره چې ریلیټډ څومره پرابلمز دي او د دې چې کوم ټریټمنټ دی دا کوو. دې پروسیجر ته څه وایي؟ ارتھوسکوپي ورته وایي. زه ډیفینیشن لیکم ښه. The medical procedure used to diagnose and treat problems related to joints is called arthroscopy. یا لکه په دې خبره باندې به تاسو پوه یې. هغه پروسیجر چې په دې کې موږ د جاینټ سره چې ریلیټډ کوم څومره پرابلمز دي دا اول ډایګنوز کوو او بیا یې څه کوو؟ ټریټ کوو. اول یې ډایګنوز کوو، بیا یې څه کوو؟ ټریټمنټ یې وکړو. دې پروسیجر ته موږ څه وایو؟ ارتھروسکوپي. او د دې پروسیجر دپاره چې کوم زموږ سره ډیوایس یا انسټرومنټ یوز کیږي هغې ته وایي ارتھروسکوپ. The instrument used is called arthroscope. ٹھیک شو؟ څنګه کوو په قصه باندې پوه کوم. اول خو وپېژنئ که نه چې دی څه شی. په نی، په زنګون، په دې جاینټ کې، په دې البو جاینټس کې او په دې شولډر جاینټ کې چې کله هم څه مسله وي دا چې موږ په کومه طریقه باندې اول ډایګنوز کوو بیا ټریټ کوو دغه پروسیجر ته موږ ارتھروسکوپي وایو. د دې ټیکنیک دپاره چې کوم انسټرومنټ یوز کوو هغې ته وایي ارتھروسکوپ. څه ورته وایي؟ ارتھروسکوپ. ارتھروسکوپ چا ایجاد کړی و؟ دا یو جیپنیز ډاکټر و، موږ ته چې جاپاني وایو، جیپنیز ډاکټر او د هغه نوم کانجی ټاکاګي. په اولني ځل باندې ارتھروسکوپ چې کوم دی نو دا د څه کړی و؟ انوینټ کړی و. او یورینري بلیډر پې د ایګزامین کړی و. کوم ځای کې چې پیشاب جمع کیږي یورینري بلیډر د هغې د ایګزامینیشن دپاره دا کړی و. بیا دا وروسته د څومره جاینټس دي په دې جاینټس کې دا موږ انزرټ کولی شو. دا څه شی؟ دا اصل کې زموږ سره د ارتھروسکوپ دی، یو اپټیکل فایبر پکې یوز شوی او د دې اپټیکل فایبر په سر کې یو وړه شان کیمره لګېدلي. صحیح ده؟ دا زموږ سره څه شی دی؟ ارتھروسکوپ. زه وایم it is
ارتروسکوپ ډیفینیشن لیکم. ها ارتروسکوپ خو پروسیجر یا ټیکنیک دی. ارتروسکوپ څه شی دی؟ په کم انسټرومنټ باندې چې موږ د ارتروسکوپ کوو هغې ته څه وایي؟ ارتروسکوپ. خو دی څه شی؟ اټ از a long flexible fiber with a light camera on top of it. دا زم سره یو لانګ فلیکسیبل فایبر دی او د دې په سر کې څه شی لګېدلی؟ کیمرا پکې لګېدلی. اوس دې خوا وګوره دا زم سره نی جاینټ دی، نی، او په دې نی جاینټ کې دننه چې کم لیګامنټس او کم دننه پکې موږ ورته دا کرچی وایو، دا کرچی یا یو بل څه جنګېدلی دی، ختم شوی دی یا مات شوی دی، څه چل پکې شوی دی، څه نقصان پکې راغلی دی. نو دوی څه چل وکړي؟ دلته یو سمال وړوکی شان کټ ولګوي. یو وړوکی څومره کټ؟ داسې نه چې دومره غټ کټ ولګوي، نه، په ملي میټر کې. ځکه چې دا اپټیکل فایبر او د دې په دې سر کې چې دا کومه کیمرا لګېدله د دې سایز ګورئ په ملي میټر کې. په څه کې؟ په ملي میټر کې. داسې غټ پیپ نه وي چې دا په ټول پیپ به وردننه کوي زنګون ته، نه. یو انتهایی نری فایبر وي. هغه دا چې کله دا کټ پکې ولګوي دې کټ ته وایي انسیشن. څه ورته وایي؟ انسیشن. چې کله دا کټ ولګاو د دې کټ په ذریعه دا څه شی وردننه کي؟ دا اپټیکل فایبر او چې په سر کې کیمرا ده چې دا کله وردننه کي په دې کې خپل لایټ خپل کیمرا یې پکې چې دې ځي ته رسي وردننه کي. نو څومره چې کم نقصانات دي ډاکټر ته دلته په سکرین باندې ښکاري. صحیح ده؟ کم چې سرجن دی خپل سرجن داسې نه چې هر سړی به دا کار کوي، نه. هغه پوهېږي چې هلکه په جاینټس کې کم پرابلم راځي. نو چې کله دا اپټیکل فایبر داسې وردننه کي د هغې په سر کې کیمرا او لایټ لګېدلی دی، تاسو په یوټیوب باندې دا سرچ کولی شئ. صحیح ده؟ د دې پوره انیمیشن پوره پروسیجر هلته موجود دی. چې کله دا زم سره داسې وردننه کي په دې ځای کې چې کم نقصانات دي چې څه قسم پرابلم دی هغه څه کې ډایګنوز کي. اوس که د دې کې یو اډوکی مات شوی دی او په دې منځ کې پروت دی، اډوکی مین دا کرچی ورته موږ وایو. دلته چې کم هغه زم سره صحیح یو انتهایی داسې پالش سرفیس دی. دا ګوره دا خو جاینټس دی، یو بل سره داسې جنګېږي. نو د فریکشن کمولو دپاره زم سره په دې کې صحیح یو فلویډ مې ساینوویل فلویډ ورته موږ وایو په دې جاینټس کې چې کمي، او د دې اډوکو په دې سرونو باندې کرچی ورته موږ وایو. داسې اډوکی چې مطلب انتهایی سموث وي، انتهایی اواري. نو چې کله دا جاینټس د یو بل سره لګي نو دا دغ کېږي نه، مطلب فریکشن پکې کمي. اوس که په دې کې یو ځای مات شوی دی په دغه کې یو هغه د دې دواړه جاینټس په منځ کې نښتی دی او درد کوي، درد. ٹھیک شو؟ دا د ایجنګ سره هم کېږي چې د انسان عمر کله سیوا شي د دې په منځ کې د ساینوویل فلویډ ختمیږي، یا دا څه ته راولوي دي، څه ژړق دي د زنګونو خوړ، یا د دې نی جاینټس ایلبو جاینټس خوړ، یا په شولډر کې او ستاسو شی شو دا لیګامنټس مات شو او په دې منځ کې پروت دی او دا جاینټس داسې ټچ کېږي په دې کې پروت دی. ناول خو د دې ارتروسکوپ په ذریعه باندې ډاکټر ویني. بیا په دې بل سایډ نه یو وړوکی شانې کټ ولګوي او دلته چې کم ډیوایسز دي، کم انسټرومنټ چې ورسره هغه به وردننه کي او چې کم قسم علاج پکاري هغه به څه کوي؟ وبه کي. ٹھیک شو؟ نو دا زم سره څه دی؟ ارتروسکوپي هغه ټیکنیک چې په دې باندې موږ د جاینټ سره ریلیټډ پرابلم اول ډایګنوز کوو، بیا یې څه کوو؟ ټریټ کوي. کم جاینټس؟ نی جاینټس، زه به ولیکم نی جاینټس. چې کم ځای کې جاینټس دي په هر جاینټس کې دا موږ یوز کولی شو. ټیک شو که نه؟ ایلبو جاینټ and shoulder joint can be treated with arthroscope. د ارتروسکوپ په ذریعه باندې موږ د دې څه کولی شو؟ د دې مونږه ټریټمنټ کولی شو. څنګه چل کوي بیا وګورئ. یو انسیشن یو کټ ولګوي د هغې په ذریعه باندې په ملي میټر کې ښه انتهایی وړوکی هغې باندې څه شی وردننه کي؟ دا ارتروسکوپ. دا اصل کې زم سره دی یو اپټیکل فایبر، یو فایبر دی او د دې په سر کې به څه شی لګېدلی؟ پلس کیمرا به پکې لګېدلی. ټیک شو که نه؟ نو د دې فایبر پکې دننه کې څه ورځي؟ لایټ ورځي، لایټ ورځي او بیرته د دې نه په زم سره انفارمیشن راځي، ایمیج د ویډیو په شکل کې. او تاسو ته پته ده
عام ولې وایر نه استعمالو چې اپټیکل فایبر استعمالو نو تاسو ته دا خبره به پته په دې کې ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي انرژي لاسز انتهایی کمی او فاست انفارمیشن وړي او څومره چې اکچوال الته سدي هغه به تاسو ایگزیکټلی خي په دې لاره به زموږ سره څه کیږي انرژي لاسز باندې کیږي نو دې کې څه کیمرا لګېدلې یو ډاکټر یې په دې سکرین باندې څه کوي مانیټر کوي چې کم علاج کول پکاري څه طریقه کول پکاري یو بل وړوکی انسیشن کټ ولګي او د هغې په ذریعه که څه ریموو کول غواړي که څه فیلینګ پکې کول غواړي د دې دواړه جاینټس په منځ کې هغه څه کوي وکړي ټیک شو دا یو داسې پروسیجر دی چې د دې نه به سپیډي ریکوري کیږي څه به کیږي سپیډي ریکوري سپیډي ریکوري مین که تر دې په ځای دا ټول نی جاینټس په چاړه باندې کټ کې داسې کولاو کې دننه پکې کار کې نو هغه زموږ سره به ډېر خطرناک مطلب ګران به پینفول به نو دا زموږ سره څه دی یو آسان ایزي وی ده او سپیډ ریکوري یو وړوکی په میلیمیټر کې چې ته یو دغه وکړي که نه یو په میلیمیټر کې یو کچې وړوکی سوری وکړي او په هغې په ذریعې چاله علاج وکړي د دې نه ښه خبره شته نشته او موږ وایو تاسو په دې کې دا خبرې هم لیکلی شئ چې په دې باندې موږ د جاینټس انټرنل جاینټس څه کوو سټډي کوو انټرنل پارټس آف جاینټس موږ څه کوو سټډي کوو نو دا ستاسو ارتروسکوپي څه پکې ګران شته دی نه وړوکی شان ټاپک و نیکسټ د دې نه چې کوم ټاپک دی په هغه کې به تاسو ته بیا انډوسکوپي او انډوسکوپ څه کومه ډسکس کوو به ایکسپلین کوو به د هغې پورې د الله په امان تھینک یو ویری مچ